ستاسو په دغه ناستو خلکو کې ماته معلوم دي چې ډېر خلک دي او زه به داسې وایم چې بس هغه والله عالم چې دا خبره په کوم نیت باندې کوي خدا دا خبره د ډېره د جهالت ده ناپوهتیا خبره ده چې یو انسان بیمار دی یو انسان ته تکلیف دی د ګردو بیمار دی د شوګر بیمار دی د زړه بیمار دی صحت ډېر لوی نعمت دی چې چا سره یې الحمدلله خو یو انسان بیمار دی او ډاکټر په مشوره باندې هغه ته دا ویل شوي دي چې ته د رمضان کریم روژې منسه تاله تکلیف درکوي او هغه بیا هم راځي او د رمضان کریم مبارک روژې بیا هم نسی دا خپل ځان په خپلو لاسو باندې هلاکوي الله په قرآن کې فرمایي ولا تلقوا بأیدیکم الی التهلکه په خپلو لاسونو باندې خپل ځان هلاکت ته ما اچوئ الله فرمایي که څه نقصان تا ته ورسېد او ته مټ شوې دا داسې ده لکه انسان چې د خپل ځان خودکشي وکړه نو دومره یو اجازه تعالی دین درکړی ده تعالی اسلام درکړی ته ټول روژې وخوره هغې کې صحیح خوراک وکړه هغې کې دوايي استعمال کړه که د رمضان کریم نه پس تعالی صحت اجازه درکوله قضا یې راوګرځوه که د رمضان کریم نه پس هم تعالی صحت اجازه نه درکوله په یو روژه کې د یوې صدقې فطر د پیسو فدیه ده که 300 روپے فدیه وا صدقه فطر و سکال که 200 روپے وا په یو رمضان کریم کې هغه حساب کړه کو ټول دی اوخړي 9000 روپے شوي او که 200 و 6000 روپے شوي یو فقیر غریب مسکین لا هغه فدیه ورکړه ستا غاړه داسې آزاد ده لکه څنګه چې مانی ولې دی او ما غاړه آزاد ده دا څه خبره دا ته دین وایي ته ولې خپل ځان په هلاکت کې اچي قرآن کریم کې الله څه فرمایي ګوره په صریح الفاظو باندې دي دویمه سپاره فمن کان منکم مریضا هغه څوک چې وي په تاسو کې بیمار الله فرمایي بیماری او علی سفر یا په سفر باندې روژه یې وخوړه روژه د اخري فعدة من ایام اخر الله فرمایي د دغې روژو شمیره ده په نورو ورځو کې پوره کا خو که وس یې طاقت یې او که طاقت او وس یې نو باغې کې رسه ورکه فدیه ده په هغې کې ورکه